السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته ووایم چې د افغانستان ځوان لوبغاړی عظمت الله عمر زید درویش رسولي او احسان الله جنت دغه د افغانستان داخلي ټورنمنټ چې کوم دی او په زړه پورې بیټنګ یې نندارې ته وړاندې کړی ده. بل به زه تاسو ته د رحمان الله ګوربز په هکله باندې یو ډېر زبردست او د خوشحالۍ خبر درکړم. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ، په هر څه به تاسو پوه سئ. راځم اول زه تاسو ته ووایم چې په افغانستان کې دغه داخلي لوبې چې کومې دي، چې درې ټیمونه جوړ شوي دي. نن ورکې د رحمت شاه ټیم چې کوم ده، هغوی د حشمت الله شهیدي دوی ټیم سره لوبه ترسره کړې وله. حالانکه حشمت الله شهیدي خو په دغه لوبه کې نه و لوبېدلی. شرف الدین اشرف یې کیپټنسي وکړله، چې په دغه لوبه کې د شرف الدین اشرف دوی ټیم اول بیټنګ ترسره کړی و. شرف الدین اشرف ټیم لپاره بیا عظمت الله عمرزی او درویش رسولي یو په زړه پورې بیټنګ نندارې ته وړاندې کړی ده. میوند ډیفینډر ټیم سی شرف الدین اشرف کیپټنسی کړې وله. اول بیټنګ ترسره کړ، 308 رنزه ټارګیټ یې د رحمت شاه دوی ټیم ته ورکړی و. د دوی لپاره ریاض حسن 9 رنزه کړي دي، او لاندې کې ورته درویش رسولي 50 بالو باندې 70 مهم رنزونه کړي دي، او عظمت الله عمرزی بیا 70 بالو باندې 90 رنزه کړي دي، چې پکې 8 سلوریزې او 1 شپږیزې وهلې ده. درویش رسولي بیا 3 شپږیزې او 4 سلوریزې وهلې دي. نو دغه دوه لوبغاړي ماشاءالله ډېر ښه ځلیږي، ډېره ښه آینده ده د افغانستان، خاص کر عظمت الله عمرزی او درویش رسولي. دغلته بیا زبیر اکبري 16 رنزه کړي دي. خو بل طرف ته که موږ بولینګ کې وګورو، سید شیرزاد بیا 4 لوبغاړي اوټ کړي، عبدالواسي او دې نه علاوه سمیع الله شینواري دوی بیا 1 لوبغاړي اوټ کړی ده. خو بل طرف ته به زه تاسو ته ووایم چې د رحمت شاه دوی ټیم به پامیر لیجنډ چې کوم ده، دوی بیا دغه ټارګیټ پوره کړی ده. نو ډیره زبردست لوبه ترسره سوله د رحمت شاه دوی ټیم لپاره. احسان الله جنت 116 رنزه کړي، رحمت شاه 85 رنزه کړي، سمیع الله شینواري 15 رنزه کړي، او شاهد الله کمال بیا 9 مهم رنزونه دي دغه ټیم لپاره کړي دي. خو لاندې کې بیا عبدالواسي چې کوم دغه په 12 بالو باندې 18 رنزه وکړل. په آخرني اور کې 1 رنزه په کار ور. عبدالواسي ډیره په اسانۍ سره په یمین احمدزي باندې اولنۍ با شپږیزه کې او دغه بل بال باندې ډیره اسانه سنګله واخیستله. نو دغه اولنۍ لوبه ولسي دوی په دغه ټورنمنټ کې وګټله. یعنې رحمت شاه دوی ټیم دې نه مخکې 2 لوبې بایللې وله، دغه درېیمه لوبه وله چې دی وګټله، یوه بله لوبه به دوی که خیر ترسره کړي. بولینګ ته که موږ راستو، مجیب بیا صرف یو لوبغاړی اوټ کړی. یمین احمدزی هم ښه سخت ټکېدلی ده، یو لوبغاړی هم اوټ کړی ده. وفادار مامند هم یو لوبغاړی اوټ کړی ده. عظمت الله عمرزی حالانکه په 10 اورو کې 80 رنزه ورکړي، خو 2 لوبغاړي بیا عظمت الله عمرزی اوټ کړي. شرف الدین اشرف هم صرف یو لوبغاړی اوټ کړی ده. نو دغه یو ډېر ښه خبر ده د افغانستان ځوان لوبغاړو لپاره. او بل به زه تاسو ته ووایم چې د افغانستان رحمان الله ګوربز ته هم امکانات ډېر زیات شوي دي، چې په آی پی ایل کې که خیر دوی سبا ته لوبه ترسره کوي، چنئی سوپر کینګ دوی ټیم چې کوم ده هغوی سره لوبېږي. ځکه د رحمان الله ګوربز دوی ټیم اول نه کوالیفای کړی ده، یعنې مخکې راوند ته وتلی دي. هغه دوه لوبې چې کومې دي دومره مهم هم دي دوی لپاره نه دي. که دغه کې دواړه لوبې دوی وبایلي، دوی به د ګروپ سر اولنی یا دویمنی مقام کې. نو دغلته کېدی سي، یعنی 80% چانس ده چې رحمان الله ګوربز ته دوی چانس ورکړي. او بل طرف ته راشد خان هم پوره کوشش کوي چې په سبانۍ لوبه کې رحمان الله ګوربز ته سفارش وکړي. د کرکټ تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولای سئ.